بسم الله الرحمن الرحیم. موږ سره یو ټول دی، دلته به زه تاسو ته ولیکم. د نیټورکینګ لپاره استعمالیږي GNS3. دا موږ سره نیټورکینګ سیمولیشن ټول دی، خو بالکل دا موږ سره د ریل راوټر کله چې موږ راوټینګ کوو، راوټینګ موږ په پیکټ ریسر چې کوم سیمولیشن ټول دی په هغه کې هم کړی شو، خو په دغه کې چې کومې مطلب موږ سره کوم سینس ورکوي نو بالکل داسې به تاسو ته ښکاري، بلکې چې کومه اصل کې د GNS3 چې کوم ټول دی GNS3 دا اپریټ کیږي په څه شي باندې؟ په ریل موږ سره IOS باندې. مطلب دا چې د مختلف راوټر IOS دا پکې تاسو چې کلی شو اډ کلی شو، په یغه نه بعد تاسو چې کړی شو کنفیګریشن کړی شو په ریل IOS کې. IOS موږ سره نارملی دا چې دی دا اپریټینګ سیسټم دی د څه شي ولا دا موږ سره د راوټر اپریټینګ سیسټم دغه موږ یو نو موږ سره د راوټر مختلف قسم کیټګریز دي. اوس کوېسچن دا پیدا ویږي چې دا چې کوم GNS3 ټول دی دا به موږ ډاونلوډ کوو څرنګې، بیا انسټالوو څرنګې. دغه دپاره به زه راشم موږ سره دلته زه به په خپل براوزر باندې کلیک وکم. براوزر باندې ما کلیک وکړلو، په سرچ کې په ګوګل کې به ورکو چې GNS3. ګوره دلته زه ګوګل راغلم، په ګوګل کې ما ولیکلو چې GNS3 ډاونلوډ، نو دلته مختلف قسم تاسو سره به سورسز راشي. په دغه اولني سورس باندې چې ما کلیک وکړلو نو دلته ما سره ویب سایټ راغلو. که تاسو اکاونټ پکې نه وي څه بیسیک انفارمیشن غواړي خپل اکاونټ به پکې کریټ کړئ. ما اکاونټ و نو زه پکې دلته ډایرکټ دلته اوس د GNS3 د درې وړو ورژن دپاره هم شته، د لینکس دپاره هم شته، د میک دپاره هم شته، د وینډو دپاره هم شته. اوس چونکې موږ سره وینډو اپریټینګ سیسټم دی نو دلته به زه څه وکړم؟ په ډاونلوډ باندې به کلیک وکړم. په ډاونلوډ مې کلیک وکړلو، دلته به زه ډاونلوډ لره شم. تاسو دلته کتی شو، دلته ما سره څه شو دا ډاونلوډ شولو. دا به تاسو په انټرنیټ په سپیډ باندې ډیپینډ کی. زه به د خپات له لاړ شم چې کوم ځای کې دا ډاونلوډ شولو، د خپات له راغلم. په د خپات کې تاسو کتی شو، دلته ما سره دا ډاونلوډ شوی. په دغه باندې به زه ډبل کلیک وکم. ډبل کلیک نه بعد به دا څه شي؟ دا به رن شي. رن کېدو نه پاس په نیکسټ سټیپس په پکې یا به پکې زه وکم. دا ټول چې کوم دی دا ټولز به ما سره کنفیګر شي، انسټال به شي. بیا یې مخکې د انسټالیشن نه بعد موږ سره پکې پوسټ انسټالیشن سټیپس دي، هغه به هم پکې موږ وکړو چې هغه کې څه شی کېږي. بهرحال اوس چې کوم موږ سره څه شی دی نو به زه څه وکړم؟ به زه دغه ځای نه دا تاسو کتی شو ما سره GNS3 دا ما رن کړلو. کمپریس فایل دی، ویریفایډ بي کې هغه نه بعد دا تاسو کتی شو دی ما سره سیټ اپ ویزټ راغلو. که تاسو یو چې نوټس ته یې ایډ کړه، زه به دغه نوټس له راشم د خپل فایل له، دلته به زه څه وکم؟ زه به په دغه باندې کلیک وکم. دغه نه بعد ډیسکټاپ نه به راشم. فار ایگزامپل ما دلته کلیک وکړلو، دا ما سلیکټ کړو دغه ځای پورې. زه چې تاسو چې د ټول سټیپس ما سره په فارم په نوټس کې م راواله. دلته ما څه وکړلو؟ دا ما نوټس ته ایډ کړلو. بیرته ډیسکټاپ نه راغلم، زه به څه وکم؟ دلته به دا به نیکسټ کم. په نیکسټ کې تاسو چې دا هم ډیسکټاپ نه د سکرین شاټ واخله او نوټس ته ایډ کړه، نو دا به زه څه وکم؟ دا هم نوټس ته ایډ کړلو. دا موږ سره زه به په وروستو بیا نمبرینګ وکم چې دا فرست سټیپ دی، دا سیکنډ سټیپ دی. دا مې ما سره څه وشو؟ دغه نوټس ته به ایډ شي. تاسو کتی شو دغه نوټس ته ایډ شولو. زه به واپس ډیسکټاپ له راشم، دلته به زه څه وکم؟ دا به زه ایګري کم. دغه نه پاس دا مختلف قسم ټولز یې پکې ورکړي دي. دا ټولز به د دغه انسټالیشن سره څه کېږي؟ دا به انسټالیږي، دا هم پکې انسټال شي. زه به څه وکم؟ دا هم نوټس ته ایډ کړل. نوټس ته مې ایډ کړل. دغه نه بعد به زه څه وکم؟ په دغه نیکسټ باندې به کلیک وکم. که دا سټیپ غواړو چې دا هم ریکارډ شي، زه به تاسو ته دا ټول سټیپ څه کم ان د فارم آف چې دا کوم سلایډز نو سلایډ شو ته به زه دا ایډ کړم. دا هم ایډ کړلو. دغه نه بعد به زه څه وکم؟ بیا به ډیسکټاپ له لاړ شم او دلته به زه دا نیکسټ کم. نیکسټ مې کړلو. دلته که تاسو وغواړو چې په ډیفالټ پات کې انسټال شي نو په ډیفالټ پات کې انسټال کې، او که تاسو غواړو چې دا په نیو یو نوی پات ولا تاسو په خپله باندې ورکو نو تاسو دغه له څه کړی شو؟ یو خپل پات هم ولا ورکولی شو. دا مې نیکسټ کړلو. دغه انسټالیشن سټارټ شو. دا به لږ ټایم واخلي، دا به ډیپینډ کړي تاسو د انټرنیټ د سیسټم په سپیډ باندې. منټ دوه ټایم واخلي. هغه نه بعد موږ سره څه شي؟ دا موږ سره انسټال شي. مخکې ګورو چې کله کمپلیټ شي زه تاسو ته بیا وښیم.
GNS3 د موږ سره بالکل یو ریل چې کوم انوایرمنټ وي د راوټر کنفیګریشن ولا د مختلف قسم پالیسی میکینګ ولا کوم قسم پالیسی میکینګ کله چې موږ په یو راوټر کې راوټینګ ټیبل کریټ کوو نو د پر موږ ډاینامیک راوټینګ کو یا ولا موږ سټیټیک راوټینګ کو د ډاینامیک راوټینګ کنفیګریشن یا د سټیټیک راوټینګ کنفیګریشن دغه لپاره چې کله تاسو وغواړو چې یو ریل انوایرمنټ یا یو ریل راوټر کې تاسو کار وکړو نو نورمالي ریل راوټر د هر چې کوم اینډ یوزر وي یا مطلب لرنر وي د هغه په اکسس کې نه وي نو آی په سیمولیشن ټولز کې هغه سیمولیشن ټول موږ سره مختلف قسم کېدای شي یو کامن ټول چې موږ له سیسکو راکړی دی نو موږ سره چې شی سیسکو پیکټ ریسر دی مونږ میکزیمم چې کوم سیمولیشن کړي یا کو دا په سیسکو پیکټ ریسر کې کو نو ملټیپل داسې کمانډز راشي ایډوانس کمانډ یا ایډوانس ټربل شوټینګ کمانډ چې آی موږ سره لکه فار ایگزامپل یو ټي اف ټي پی د موږ سره یو سرور دی ټي اف ټي پی نو دا په اولډ ورژن چې کوم د سیسکو ولا و نو پخ کې د دغه سپورټ نه و مطلب که کار به وکړلم هغه ریل سینس په تاسو سره نه کېدو نو دغه کنفیګریشن د پاره یا فار ایگزامپل ز SSH یا ټیلنیټ په دواړو باندې موږ شي کو ریموټ کنیکټیویټي کو په دغه دواړو کې موږ یو چې ټیلنیټ دا پلان ډیټا لګي او چې کوم SSH ته دا موږ سره چې شي کې دا انکریپټډ ډیټا لګي نو دا موږ خو په تیوریټیکلی وایو کنسپټچولی موږ دا خبر از دا دی خو داسې څه کمانډ چې نشته چې موږ د ډیټا انټرسپټ کو او هغه نه موږ ریډینګ وکړو او موږ سره راشي چې دا رښتیا یو پلان ډیټا لګي او بل موږ سره انټرسپټډ ډیټا لګي یا انټرپټډ یا کنورټډ ډیټا لګي نو دغه لپاره موږ سره یو ټول د نیټورکینګ ولا چې موږ ورته وایر شارک یو په وایر شارک ټول باندې کوم غوړو په GNS3 کې یو پیکټ چې کله موږ سند کوو ریموټ سیستم ته نو موږ په وایر شارک باندې په GNS3 کې دا چې کړه شو د پیکټ ټریپینګ کړای شو په د پیکټ ټریپینګ کې موږ سره چې د څومره مطلب د ډیټا دا ډیټا موږ بیا په بعد کې کته شو چې د موږ سره انکریپټډ دا او کدا پلان دا نو دغه لپاره دا کنسپټ کتلو لپاره انډرستانډینګ لپاره موږ سره ریکوایرډ دی چې موږ GNS3 انسټال کو دلته مختلف قسم داسې ټولز دي سافټویر دي چې ریکوایرډ دی موږ سره د چشي لپاره د GNS3 د ورکینګ لپاره مطلب دا چې د GNS3 سره موږ سره په کمباین باندې کار کی یا مطلب دا چې ریکوایرډ ده چې دا GNS3 سره موږ شي کو دا ټولز یوز کو نو دا لپاره به موږ شي کو موږ به دا ټولز پکې چې څومره مرسي بای ډیفالت دا ټول به کې موږ ټول انسټال کو ځکه چې پراپر انسټالیشن نه بعد به تاسو چې کومه غریل سنس ته د GNS3 ټول ولا هغه به تاسو بیا استعمالای شو نو GNS3 یو پاورفل ټول دی یو سیمولیشن ټول دی په کار دی چې تاسو مطلب دا چې د نیټورکینګ چې کومه موږ سره ایټلیست چې کوم د راوټینګ ولا ټاپولوژیز دي مطلب مختلف قسم راوټینګ پروتوکولز دي ډاینامیک راوټینګ پروتوکول قریب ته قریب موږ سره OSPF ته موږ سره IGRP دی کا EIGRP دی کا ISIS ته کا BGP دی دا ټول کنفیګریشن د لپاره تاسو کم از کم ایټلیست یو ټاپولوژي امپلیمنٹ کې په یو ریل GNS3 انوایرمنٹ کې نو ایټلیست تاسو ته باغریل سنس د کمانډ د ایگزیکیوشن والا بل مختلف قسم ان ډیوایس دي چې په ترو باندې موږ شي کړای شو موږ په لاین VTI باندې یا مطلب په ټیلنیټینګ باندې دا موږ لګه پوټي فار ایگزامپل د تھرد پارټي سافټویر دی چې دا موږ د GNS3 ټول سره د کنیکټیویټي لپاره استعمالای شو نو ډیر داسې قسمه کنسپټس دي چې هغه به تاسو ته ډیر په ښه طریقې سره په انډرستانډینګ کې راشي په GNS3 کې انیشلی GNS3 د نارمل یوزر لپاره دا لږ داسې وي چې لږ مشکل دی دا ټولز ځکه چې دا د پروفیشنل لپاره دی خو ایټلیست آی ویل ټرای مای لیول بیسټ چې زه تاسو په GNS3 کې فیملییر کم د مینیمم د راوټینګ د کنفیګریشن لپاره یا به دغه کې ایډوانس نور ډیر داسې کنسپټ شته مطلب دا چې هر راوټر موږ سره په مختلف قسم پیرامیټر باندې اپریشن کی نو پیرامیټر په بیس باندې موږ چې کله د یو پالیسی بیس راوټینګ امپلیمنټیشن کو نو په اخ کې موږ هغه پالیسی په ریل سنس کې امپلیمنټ کولای شو په GNS3 ټول کې بالکل تاسو ته به داسې محسوسیږي لکه دا بلکې محسوسیږي چې کوم اپریټینګ سیستم موږ په GNS3 کې یوز کوو د خپل مختلف قسم اپریشن د لپاره به د ریل د یو راوټر 7200 شولو یا مطلب داسې نور 3600 یا 1800 چې څومره موږ سره راوټر دي دغه راوټر ولا به موږ iOS فایل کوم ځای نه به ډاونلوډ کوو دغه کې به ډیفالت یا به ان شاء الله موږ په نیکسټ ویډیو کې وکړو د موږ سره چې شولو دا څه ټولز پکې موږ سره کمپلیټ شول تاسو که خیال وکړو اوس انسټالیشن د چې ولا سٹارټ دی د وایر شارک ډاونلوډینګ سٹارټ دی ور سره انسټالیشن سٹارټ دی
تاسو ته ما وویل چې وایر شارک کې موږ سره یو داسې ټول دی چې دغه په ترو باندې موږ د نیټورک چې کومه ډیټا ده د دغه ډیټا د وایر ټیپینګ په ترو باندې چې کله شو دا ټریپ کالی شو یا مطلب دا سیو کالی شو د مختلف قسم انالیسیس دپاره وخت ما تاسو ته وویل چې دوه قسمه ریموټ کنیکټیویټي ده چې یو اس اس ایچ دی او دویم موږ سره ټیل نیټ دی یو سیکیور کنیکټیویټي ده یو ان سیکیور کنیکټیویټي ده دا تیوریټیکلی موږ یایو پریکټیکلی چې کله په دغه کنیکټیویټي نه بعد مونږ کمیونیکیشن کو دا پیکټ چې کله مونږ ریډ کو نو مونږ ته به پته ولګېږي چې سیکیور چې کومه کنیکټیویټي ده د اس اس ایچ په ترو باندې د سیکیور شیل په ترو باندې نو په هغه کې چې کومه پیکټ مونږ ټریپ کو نو هغه پیکټ به مونږ سره ان ریډیبلی او کله چې مونږ په ټیل نیټ باندې کمیونیکیشن کو نو هغه پیکټ چې مونږ ټریپ کو وایر شارک باندې نو به مونږ سره چې شی به مونږ سره په ریډیبل فارمیټ کې وي مطلب ایزیلی ټو ګیټ ډیټا فرام دیټ فایل دا به مونږ سره چې وي دا به پاسبل وي نو مونږ سره به دا کنسپټ کلیر شي که مونږ دا سیم کنسپټ په سیسکو پیکټ ریسر کې وایو نو دا په سیسکو پیکټ ریسر کې نارملی د پیکټ انالایزینګ دپاره داسې څه مطلب ټولز نشته چې په کې مونږ بیا پیکټ انالایز کو انټرنلی چې په دغه ډیټا په دغه پیکټ کې مونږ سره کوم قسم ډیټا ده او که مونږ وکړو دا کیپیبلیټي مونږ سره په وایر شارک کې ده وایر شارک بای ډیفالټ چې کله مونږ د GNS3 انسټالیشن کو په دغه کې بای ډیفالټ د وایر شارک انسټالیشن هم کیږي نو دا ډیر داسې کنسپټس دي چې مونږ سره د دغه ټول سره ریلیټډ دي او دا د نیټورکینګ ریل کنسپټ دي مطلب په ریل ټاپالوجیز کې یا په ریل امپلیمنټډ نیټورک کې دا ټول کنسپټ چې مونږ سره شوي دا یوز کېدای شي نو بعضې چې کوم هایر کنسپټ دي د CCNP یا د CCIE لیول والا نارملی مونږ سره په پیکټ ټریسر کې هغه نه کور کیږي نو هغه لپاره مونږ ایډوانس لیول چې کوم نیټورکینګ دی نو ایډوانس لیول نیټورکینګ کې مونږ د سیمولیشن لپاره GNS3 چې کوم ټول دی د GNS3 ټول د انسټالیشن او د دغه هیلپ اخلو دا انسټالیشن به ټایم واخلي هغه پورې به زه دا ویډیو پاس کم ځکه بیا سایز ډېر اوږدېږي